قسمت میں صاف میں نکی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا قسمت میں صاف میں نکی منظور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کے مولا اللہ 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 الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أصاب عمر أرضا بخيبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقم في عمدة الأحكام سخادي وحديث بوران دي كولو حزريم البتا درس مو دي تير درس تكملة دا شي تير درس بي پوروكو او مخكني حديث شي بيان شوهو با باب الوقف كيو او دو سوات سلورة تيم حديثو ام دا داغي حديث بشرحة كي لگ نور هم نن يو درس لرو حيلة دا چه ترفايا مو ملتیا وکړی او د درس نه استفاده وکړی الله جل جلاله دې صحیح بیان کولو د حق د بیان کولو توفیق ما ته راکړي چې هغه څه وایو چې د الله جل جلاله دغه د رسول مرام وي مراد وي او د عمل کولو توفیق دې ټولو مسلمانانو ته نصیب کړي حدیث او داغه مشکل الفاظ اجمالی انزور او د حدیث فائدې دا ذکر شوی وي د حدیث په شرحه کې د شیخ الاسلام ابن تیمیه احمد بن عبد السلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ یو قول ذکر کو اغه دا خبر کړی دا او حدیث د عائشہ صدیقی ذکر کړی دا من نظر ان یطیع الله ان یطیع لله فلیطعه و یڅوک چې نظر منی رسول الله وی چې د الله تابعداری وکي دا یې نظر اومانه چې زبد الله یو تابعداری کوم یو روجه بنسم یو سورکات المنز وکوم یا د مسلمان سبخې ګڼو کوم یا نظر اومانه د غزمکه وقف کوم نو د الله تابعداری دی وکي د خپل نظر دی پوره کی زکه د الله په تابعداری کې دی او د مؤمنانو صفاتونه دا یوفون بالنظر نظرونه پوره کوي او دویمه حدیث د عائشه صدیقه رضی الله عنها روایت چې هغه د بریری ذکر پکې راغلی او پسې د بریری پکې شوی و او په هغه کې دا راغلی کل شرط لیس فی کتاب الله فهو باطل هر هغه شرط چې د الله په کتاب کې نه وي یعنی د الله د کتاب مخالفی دا باطل دے او دریم حدیث نقل کرے دے شو والمسلمون علی شروطهم شیخ الاسلام دا دریوان حدیث پا یوزے کی را وڑی دی او دی دریوان حدیثو پا شرح کی دا خبر کی وای من اشترط فی الوقف او العتق او الحبت او البیع او النکاح او الاجارت او النظر او غیر ذلك شروطا سوک شف وقف کی شرط لگئی یا دمری پا زادولو کی یا دیوشی پا حبکولو کی چاہتا یا خستلو خرسولو کې یا په نکاح کې یا د ځمکه په اجاره کې یا نظر کې یا په نورو شیانو کې شروط لګای داسې شروط تو خالف ما كتبه الله علی عباده داسې شرطونه چې الله جل جلاله شکم دین په بندگانو باندې خیر دغه مخالف وي بحيث تتضمن تلك الشروط الامر بما نهى الله عنه په دې شان سره چې دغه شرطونه سړی هغه کار ته مجبورای چې الله ته منع کړی ده او یا پک دے کہ منع دی شروط کی عما امر الله به دها غسن ش اللہ پہ امر کڑے دے یا پدی شروط او شرطن کی پدی شیان کی تحلیل ما حرمه الله حلال والے دها غت سچ اللہ حرم کڑی او تحریم ما حلل له الله یا پک حرام والے دها غت سچ اللہ حلال کڑی فهذه الشروط باطله باتفاق المسلمين في جميع العقود الوقف وغيره واذا شرطنا باطل لي في اتفاق المسلمانانو پٹول عقود کے پٹول معاملات کے کاغ وقفی کاغ بغیر وقف نہ نور عقود دی لکعتق و حب و بیع و نکاح اجارہ و نظر ولیکن تنازع لیکن علماء و مسلمین و مسلمانان اختلاف کرے دے فی العقود المباحات پاغ عقود کے جگہ مباح دی لکہ شیخر سول یا اجارہ و نکاح بیع کوم یا نکم اجارہ کوم یا نو یا نکاح کوم نکم حل معنی الحدیث من اشترد شرطم لم یثبتنه خالف فیه شرع او من اشترط شرطا يعلم انه مخالف لما شرعه الله ديك اختلاف شوه ده چه آیا مانا ده حدیث دادا چهت شرط لگو لکه رسول الله ویلا چه كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل
وإن كان مئة شرط يو سړی شرط لګوي شرط او په دې شرط کې مخالفت د شرع شوی دی یا شرط لګوي او په دې پوهیږي چې دا شرط زما د شریعت د الله خلاف دی او عقود د مباحاتو نه دي کول او نه کول یې دواړه برابر دي نو په دې کې نزاع ده اختلاف دی د علماو بعضې عقود داسې چې هغه لازمیږي لکه نظر شو عتق شو یا وقف شو دا په دې کې اختلاف دی د علماو ځکه آخر دغه حدیث داسې دی کتاب الله حق و شرط الله اوسق د الله کتاب ډېر حقدار دی چې په دې عمل وشي او د الله شرط چې دی دا ډېر مضبوط دی دا څوک باطلولی نشي دغه جمله کتاب الله حق و شرط الله اوسق دا دلیل دی په دې خبره باندې يدل على ان الشرط الباطل ما خالف ذلك چې باطل شرط هغه چې د الله د کتاب او د الله د شرطونو خلاف وي او دا قول په حدیث کې د رسول الله منشتر د شرط ليس في کتاب الله فهو باطل څوک چې شرط تړي او شرط چې د الله په کتاب کې نه وي دا باطل دی نو قد يفهم منه ما ليس بمشروع د ده نه هم دا فهم کیږي کوم شرطونه چې په شریعت کې شارع نه دي جایز کړي دا ټول باطل دي نو وصاحب القول الاول يقول یو قول وي صاحب د قول اول داسې وایي ما لم ينهى عنه عن المباحات فهو ما اذن فيه فيكون مشروعا بكتاب الله واذا ما نادى ما لم ينهى عنه هغه چې شارع ته منع نه ده کړی منش تر د شرط لیسه فی کتاب الله کتاب د الله کې نشته دی او داسې شرط معنا یې دا ده چې الله ته منع هم نه ده کړی د الله په کتاب کې نو دا د مباحاتو نه شوله نو داسې شرط چې دی د الله کتاب ته منع کړې نه ده دا مباح شرط دی په هو ما اذن فیه فیکون مشروعا بکتاب الله دغه شرط چې الله ته منع نه ده کړی چې دا شرط به نه لګې دا مشروع شو د الله په کتاب واما ما كان من العقود التي يقصد بها الطاعات كالنذر زګداغه عقود مباحات نو څوک چې عقود مباحات کې شروط لګئی او د شریعت مخالفت پکې نه نو دا جایز شلو او چې کله د شریعت مخالفت پکې نو دا به ناروا شلو واما ما كان من العقود التي يقصد بها الطاعات او هغه عقود معاملات چې باغې سره قصد بندگی او تابعداري لکه نذر سړی به دومره روژې به نیسم یا به دومره منځونه کوم یا دغه ځمکه وقف کوم د الله د رضا دپاره نظر یې وکړو دا عقود داسې عقود دي چې په طاعاتو کې دي په تابعدارۍ د الله کې دي دا لازمیږي نو فلا بد ان یکون المنظور طاعه په دې کې شرط دا دی چې دا به طاعت وي فمتا کان مباحا لم یجب الوفاء به نو هر کله چې دا مباح شو نو په مباح باندې به وفا لازمي نه ده او هر چې عقود هغه چې طاعاتو کې راغلي دي لکه نظر چې په ما لله علی ان اصوم شهرا یو سړی وایي چې د الله دې په ما باندې دا وي چې زه به یو میاشت روژه نیسم د الله تابعداري ده او د په ځان باندې یو کار لازم کو نو دا مباح نه شه د په ځان لازم کو نو په داسې شي کې به شروط لګوله وایي دا صحیح نه دي بیا شیخ الاسلام ابن تیمیه مثلا لږ غزیه وایي ثم تحدث شیخ الاسلام رحمه الله تعالی عن البدعه بدعت کې بحث کوي اوای وبین انها جميعها مذمومه چې بدعات ټول مذموم دي په دې کې سیو حسنه نشته ده شریعت دا ویلي دي چې کل بدعه ضلاله وبین ان ما فعل بعد وفات رسول الله او د دې بیان کړل چې کم کارونه چې شوي دي ما فعل بعد وفات رسول الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نورستو شوي دي لکه من جمع المصحف د مصحف جمع کول قران کریم په مصحف کې لیکل یا پتراو کې د عمر رضی الله عنه جمع الناس على قارئ واحد في قيام رمضان د خلکو جمع کول په یو قاری باندې په رمضان میش کې لکه عمر فاروق دا کار کړو یا د عمر رضی الله عنه دا فعل وطرد اليهود والنصارى من جزيره العرب د جزيره العرب نه د يهود او نصارى وستل او شړل و اذا وي وليس ببدعه شيخ الاسلام اذا بدعت نه ده وانما هو شرعه شرعه دخل شرعه ده زکه دا فعل دی لانه من سنت الخلفاء الراشدین دا خلفاء راشدین عمل دی او په دغه کارونو باندې په شریعت کې اشارات موجود و مصالح مرسلونه دي طرد الیهود په دغه په نصر ثابت و د خلکو جمعول په یو قاری باندې د رسول الله د زمانې نه ثابت و په جمع باندې قیام الليل کړی و او جمع کول د مصحف په دې کې مصلحت و نو دا کارونه خلفاء راشدینو کړی دي او دا غی سنت دی او سنت دو خلفاء راشدین و جدید بدعات ندی بلکه رسول الله علیکم بی سنتی و سنت الخلفاء الراشدین زما سنت و زما دو خلفاء راشدین و سنت را تین کئی تمسکو بی ها منگولی فلگوی و عدو علیها بالنواجز او دا جامب بغاخونی را تین کئی چد نخلاص نشی
هم دغه کامیابی او هدایت دی. د دې نه وروسته بیا دا کلام ذکر کوي وبالجمله فلا خلاف بین العلماء، وایي خلاف نشته په مابین د علماو کې، ان من وقف علی صلات او صیام، یو سړی نظر کوي په ځان باندې وقف کوي، خپل منز وقف کوي یا روجه وقف کوي او نحو ذلك من غیر الشرع لم يصح وقفه، د دې وقف کول دا صحیح نه دي. زما دا منز دي وقفي او زما دا روجه دي وقفي، چاته بخي دا نه کیږي، ځکه دا فرضي روجه ده، فرضي لمونځونه دي. او بیا وایي چې والخلاف في المباحات، خلاف د علماو په کارونو کې مباحاتو کې دی. وهذا اصل عظيم وهو التفريق بين المباح الذي يفعل، دا وي اصل عظيم لوی اصل او دلیل دی، او دا هغه فرق دی په مابین د مباح کارونو کې او په مابین د هغه کارونو کې چې هغه لازمي وي. او بیا وایي لانه مباح وبين انما يتخذ دينا وعباده وطاعه وقربه، فمن جعل ما ليس مشروعا دينا وقربه كان ذلك حراما باتفاق المسلمين. يشهد الله بندگی ده او دین دی او الله ته به سړی ځان نزدې کوي، او شریعت کې د دې وقف کول او چاته بخل دا ثابت نه وي، نو دا یو نوی کار وکړو په دین کې، په یو عمل باندې یو ځان نزدې کوي رب العالمین ته، او دا په اتفاق د مسلمانانو باندې ثابت نه وي، نو دا حرام ګرځي، بدعت ګرځي. ثم قال رحمه الله، بیا فرمایي شیخ الاسلام، القسم الثالث عمل مباح مستوى الطرفين، یو عمل چې بالکل مباحي دواړه طرفونه کول او نه کول برابرۍ، اجاره کوي که نه کوي، نکاح کوي که نه کوي، بيع کوي که نه کوي. فهذا قال بعض العلماء باجور الوفاء عليه، په دې کې چا نظر ومانه یا په دې کې چا یو وقف ومانه، نو په دې باندې پوره کول، دغه وقف پوره کول او نافذول دا واجب دي. والجمهور، جمهور چې من اهل المذاهب المشهوره وغيرهم، على ان شرطه باطل، په دې کې شروط چې دي به باطل دي، ځکه پوره کول واجب دي، نو شروط به باطل شلو. فلا يصح عندهم ان يشترط الا ما كان قربه الى الله، بیا په دې کې شرط لګول نه دي صحیح، مگر داسې شرط چې هغه سبب د نزدېکت وي الله ته. وذلك لان الانسان ليس له ان يبذل لما له فيه منفعه في الدين والدنيا، ځکه انسان ته جایز نه دي چې خپل مال مصرف کړي په داسې کارونو کې چې نه د دین پکې فائده وي نه د دنیا. فما دام الانسان حيا فله ان يبذل ماله في تحصيل الاغراض المباحه، وایي تر څو چې انسان ژوندی وي نو دله دا جایز دي چې په هغه مباحه او غرضونو کې خپل مالونه مصرف کړي او د هغې نه فایده والي، لانه ينتفع بذلك فایده ته اخیستل کېږي. فاما الميت فما بقي بعد الموت ينتفع من اعمال الاحياء الا بعمل صالح قد امر به او اعان عليه او اهدى اليه ونحو ذلك. اوس مړی دی، مړی ته سړی یو شی بخي، نو ستا عمل به هغې ته څنګه وبخل شي؟ وایي هر چې مړی دی، فما بقي بعد الموت، دا د مرګ نه وروستو داسې یو شی نه دی پرېښی، ينتفع من اعمال الاحياء، چې په هغې پیدا اخیستل کېږي د ژوندو په عمل، یعنی ژوندي ته فایده اخلي، داسې عمل یې نه دی پرېښی. مگر الا بعمل صالح، یو عمل صالح باندې قد امر او اعان عليه، امر یې کړی و چې دا کار وکړي، یا د چا سره مدد کړی و د نیک کار کې، یا چار یو څه هدیه کړي ورکړي و، ځمکه وقف کړې وه چا ته، موټر موټر سایکل عالم ته اخیستی و، یا یې کتابونه ورته اخیستی و، یا یې یوه څا جوړه کړې وه خلکو د هغې نه استفاده کوله او وقف کړې وه، دقې مړو ته دقه شیان رسیږي، نور زما ستا اعمال هغې ته نه رسیږي. فاما الاعمال التي ليست طاعه لله ورسول، بعضې داسې کارونه دي چې په هغې کې د الله و رسول تابعداري نه وي، نو فلا ينتفع بها الميت، په دې سره مړي ته فایده نه رسیږي. فاذا اشترط الموسي بالواقف عملا او صفه لا ثواب فيه، وي کله چې یو وصیت کوونکی شرط لګی او یا وقف کوونکی د ځمکې یو شرط لګی، اشترط الموسي بالواقف عملا د یو کار شرط لګی یا د یو صفت، داسې عمل او صفت چې پکې ثواب نه وي، نو کان السعي في تحصيلها سعيا فيما لا ينتفع في دنياه ولا في اخرته ومثل هذا لا يجوز. واذا دغه کوشش چې دی دا داسې یو کار کې دی چې دې ته په دنیا او په آخرت کې فایده نه رسوي، نو دا وایي جایز نه دی. دا د شیخ الاسلام ابن تیمیه یوه خبره وه د شروطو په باره باندې. اوس اختلاف د علماو دی په دې مسله کې چې آیا د وقف شوي شي د دې خرڅول او اخیستل دا جایز دي که نه دي، یا یو شی وقف شي او ځمکه وقف کړی شوله په دې کې رجوع بېرته جایز ده که نه ده، دا انسان رجوع کولی شي که نه شي، نو دا مسله اختلافي ده د فقهاو ترمنځ باندې.
شذ الإمام أبو حنيفة رحمه الله فأجاز بيع الوقف. إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه فديك قول دي چه دب موقوب شي خرسول دا جائز دي او واقف رجوع شي كولي فا اغزيكي كمزيكي چه وقف کري وي وقف كون كي پخفل اغا مال كي چه وقف کري دي بيت رجوع كولي شي او نور مسلمانان اغا خرسولي شي دا دا إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه قول دي خرايا دا دي چه دا بيرت علماء احناف دا قول دي چه دا نس و دا حديث مخالفة دا امام ابو يوسف قاضي ابو يوسف شي د شاګر دی غواي لو بلغ ابا حنيفه هذا الحديث زمن استاذ ابو حنيفه رحمه الله عليه دا حديث رسيدل حديث د عمر رضي الله تعالى عنه شغمخ کې زمن استاذ په درس کې تشریح شو لقال به نم دقه قول به کړي وي چې خرسول دی وشي اصل چې ده بن شو دا نه خرچيږي صفا خبره وا نبي كريم صلى الله عليه وسلم عمر سيبتوي قال لو شئت استادا خوخي اي عمر ان شئت حبست اصلها اصل بنكا دا وقف كولونا دا ميراس كولونا وستا وارسان ميراس كول منشي توكي خرس كول منشي وقف باندي او ند چات ور كولي شي وتصدقت بها او دا دي منفعت دا صدقكا دا دي مثال دا سي دي لكي وپتيا دا چاي چه دا ما وقف کو پا دي شان سراش دا با کرل کیگي ريبل کیگي دا مي شرط تي اغا تو چی کری و ریبی اغا با دینا جایز منفعات اخلی خپل مال به نگرزی او پا دی شیانو که با دا مال مصرفی کی غریبانانو که فقراو که مدارسو که مساجدو کی نو امام ابو یوسف وی لو بلغ ابا حنیفت هذا الحدیث که امام سیب دوی دا خبر رسیدلی دا حدیث رسیدلی وی حدیث عمر لقال بهیم دا قول به کرده وی چی رجوع پو وقف که سعی نده او نکم شی چې وقف کړی شي هغه نه خرڅول کیږي ورجع عن بيع الوقف او د دې قول نه رجوع کړی وی چې هغه دا قول کړی چې د موقوف مال خرڅول دا جایز دی او واقف پکې رجوع شي کولی د دې وینا صاحب د کتاب وای وقد شذ ابا حنیفه امام ابو حنیفه دا قول شاذ دی د جمهور خلاف دی وقال القرطبي امام قرطبي وای الرجوع في الوقف مخالف للإجماع فلا يلتفت إليه وقف كرجوع كول دا إجماع خلاف خبر دا إجماع دا صحابه أو پا إجماع من دي خوشي پرزيت ثابتيگي لزوم ثابتيگي فلا يلتفت إليه دا إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه دي قول تبا نكتل كيگي إن دا قول كده دا مخالف دا نس أو دا إجماع دي نو أغلى اعتبار نشته دي پا دي قول كشاز دي زان لده اجتهاد كده دي الله بس ثواب ورکده والبته اجتهاد کې خطا شوی دی خطا پسې به مؤمنان نه ځي وذهب مالک والشافعی امام مالک او امام شافعي صاحب د هغې دې طرف ته تللي دي الى لزوم الوقف وعدم جواز صحة بيعه بحال وقف یو شی په وقف کولو لازمیږي په دې سړي باندې چې هغه نافذ کي ځمکې وقف کړه نو معنا دا چې وقف یې کي نه داسې چې په خوله باندې ویلي وي وقف کوي نه او په اس حال باندې د دې خرڅول دا جایز نه دي اخذا بعموم الحديث دوی امام مالک سره امام شافعي سره د حدیث په عموم باندې استدلال کړل غیر انه لا يباع اصلها لکه حدیث کې مخکې تیر شلو بغیر د دې خبرې نه چې ګوره د اصل به خرڅیږي نه نو دوی وای چې په اس حال د احوالو کې وقف لازم دی او په اس حال د احوالو کې به د دې د اصل خرڅیږي نه دا د امام مالک صاحب او د امام شافعي صاحب قول معنا دا شوله چې دا د امام صاحب د قول بالکل مخالف قول دی وقف کې رجوع نه کیږي او په هیڅ حال د احوالو کې خرڅیږي هم نه حدیث باندې استدلال غیر انه لا يباع اصلها امام احمد بن حنبل یو قول کړی دی چې دا قول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او د امام مالک او شافعي د قولونو متوسط قول دی درمیانه قول دی هغه وایي حاصل د دې دا دی چې کله کله یو ځای کې د وقف د ځای نه منفعت اخیستل کیږي فایده اخیستل کیږي نو چې کله منفعت ته اخیستل کیږي فایده ته اخیستل کیږي مسلمانانو ته فایده ته اخیستلی شي نو دا ځای به نه خرڅیږي او هیڅ قسم نور تصرف پکې نه کیږي ځکه فایده ته خلک ورکوي خو یو ځای داسې دی چې باید کې نه آبادي جوړیږي جومات دپاره وقف دی لار نه لري جومات دپاره وقف دی دا ځای ورکوټی دی که مسجد جوړو دلته دغه مسجد کې خلک زیږي نه نو دا په بل ځمکه باندې بدلول چې لږ آزاد ځای پې واخلي دا ځای قیمتي دی د خار دی لغاړې ته پې اخلي لږ غټ پې اخلي
یو سخوات نوری پیسې ملګری کوي بل ځای پې اخیستل کېږي او دا خرڅوي، یا د دې په بدل کې دا ورکوي بدل کې ته بله ځمکه اخلي، وایي دا جایز ده. نو دو صورتونه شلو، یو کله د موقوف ځای نه فایده اخیستل کېږي او کله ته فایده نه اخیستل کېږي. نو چې کله ته فایده اخیستل کېږي، نه په بدلولو کې څه فایده شته، نه په خرڅولو، نه به خرڅېږي نه به بدلېږي. او چې کله ته فایده نه شو اخیستل کېدلی، نو دا ځای به په بله ځمکه بدلولی هم شي، وقف ځای ولو که مسجد وي، او چې دا بدل کې دا ځمکه چا ته ورکړي چې دا واخله او مونږ ته هغه ځای راکړه، ځکه دې کې مونږ ته فایده نشته دی، سړک نه لري، لار نه لري، مسلمانانو ته رسیدګي نه شي کولی. دغه بل ځای چې اخلي هغې کې ډېرې فایدې دي، او د فایدې ځمکه باندې دا ځای بدلوي بالکل جایزه ده. خا که د بدلېدو کار یې نه کېږي، نو خرڅولی یې هم شي، جاز بیعه و استبداله بغیره. دا د امام احمد ابن حنبل قول دی، وهو انه لا يجوز بيعه ولا الاستبدال به الا ان تتعطل منافعه بالكليه ولم يمكن الانتفاع به ولا تعميره واصلاحه. ويخرسولي او بدلولي بالكل جائز ندي، مگر په دې صورت کې چې په کلي شکل سره منفعت دې ځمکې نه اخیستل کېږي. د دې زینه گر چاپیر کورونه جوړ شول، یو ځای وقف دی، هغه پټیو لارو ته اوس نشته دی، اوبې نشته دی، یا یو ځای کې مسجد و، ګر چاپیر ته کورونه جوړ شو، لارې بندې شولې، خرڅې شولې، ځایونه خرڅ شولو، خار شو، مخکې دا قریه وه، اوس خار باندې بدله شوله، دلته دې جومات نه څوک استفاده نشي کولی بالکل. نو فإن تعطلت منافعه، که منافع معطل شو، ختم شولو، جاز بيعه واستبداله بغيره. هم د دې خرڅول جایز دي ولو که مسجد، او هم بدلول جایز دي په بل ځمکه باندې. دا د امام احمد ابن حنبل قول دی، او دا قول وسط درمیانه دی په مابین د قول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او د امام مالک او شافعی کې. دلیل دی سره څه شی دی؟ وایي کوفه کې د بیت المال وقفي ځای و، شبای کې بیت المال جوړ شوی و، د عمر رضی الله عنه دور خلافت کې دته خبر ورسېده چې هغه بیت المال چې کوم کوفه کې دی، د هغه دیوالونه نور خراب شوي دي او دا ځای هم وقفي دی، په دې څه چل وکړو؟ وایي عمر رضی الله تعالی عنه سعد ته ولیکل، سعد ابن ابي وقاص ته، او ورته ویې ویل هغه مسجد چې په تمارین کې دی دا د دغه ځای نه نقل کړه، او بیت المال دا خزانې ودانۍ چې دا دغه ځای کې چې قبلې طرف ته د مسجد دقل ته جوړه کړه، مسجد بل ځای ته نقل کړه، او په هغه ځای باندې بیت المال جوړ کړه، د بیت المال د خزانې کوټې او د خزانې ځای جوړ کړه، لکه په اوسنۍ زمانه کې بانک. دا عمل د صحابه په محضر کې و، صحابه و دور دی، فلم ينکر، او چا په دې انکار ونه کړ، فهو کل اجماع، دا د اجماع سکوتی په درجه کې شوه. او دویم دلیل قیاس صحیحه نیولی دی، هغه دا دی چې یو سړی دی هدیه ولېږله یو څاروی بیت الله ته، یا د کفارې هدیه ده، دا به په غیر د بیت الله نه دې طرف ته نه حلالېږي، د دې محل چې دی بیت الله دی، حتی یبلغ الحد محله. اوس دلته دا څاروی مریض شو، کم داسې په مرض کې پرېدو مړ کېږي، نو څه پیدا دی چې په دې کې مړ شي مردار شي، نه به څوک غوښه وخوري او لاړ خراب شو. که چیرته پرېدو محل ته دا ختمېږي، او که چیرته ذبحه کوي نو دی محل نه دی. نو هلته د ده قول دا دی، د علماو قول دا دی چې دغه څاروی چې ختمېږي مړ کېږي او د بیت الله ته هدیه دی، دا دې ذبحه کړی شي، ځکه اوس دا ختمېږي بالکل فایده ته بیا نه اخیستل کېږي، که انتظار کېږي چې حتی یبلغ الحد محله. نو لکه څرنګه چې دغلته تعذر د انتفاع راغله، فایده اخیستل ممکنه نه شوله د حرم په ځمکه کې، نو بهر د حرم نه هم ذبحه کول جایز دي. نو دغه شان ته مسجد دی یا ځمکه ده، پیدا اخیستل دې بالکل نه کېږي، نو په داسې ځمکه بدلول دا د مسجد ځمکه ورکه بل ځای ته واخله یا دا خرڅه که بل ځای پې واخلي دا جایز ده. دا د امام احمد ابن حنبل قول. قال ابن عقيل رحمه الله، ابن عقيل دا خبره کړې ده، الوقف مؤبد فاذا لم يمكن تأبيده على وجه تخصيصه استبقينا الغرض وهو الانتفاع على الدوام في عين اخرى وإسال الأبدال جرى مجرى الأعيان. ابن عقيل سيبوي شي دو وقف زمك في أدب مؤبدي، كلا شي زمك وقف شو لي وشي وقف شو دي في أدب دائمي وي، خو وصلت دي دا في أدب شي دا معطل شو لي في أدب ناخست الكيغي، نو دو في أدب ناخست له دو وقف خو مقصدا في أدب خست له وصل في أدب ناخست الكيغي،
فایده دائمی و او دوام د فایده ختم شو نو دلته بل حکم جایز شو چې هغه خرڅول د وقف دی یا بدلول د وقف د ځای دی چې دا خرچ موقوف ځای بل ځای پرې واخیستل شي یا په بله ځمکه باندې بدله شي دا مسجد بل چا ته ورکړی شي په مقابل کې د بله ځمکه واخیستل شي هغې ناشنا دلیل ویلی دی ځکه وایي په وقف کې مقصد دائمی انتفاع وي فایده اخیستل وي د همیشه دپاره او دلته دا همیشوالی د فایدې دا معطل شو ختم شو شیخ الاسلام ابن تیمیه بیا وایي ومع الحاجة یجب ابدال الوقف بمثله کله چې حاجت راغی دې ته چې موقوف ځای مسجد دی یا ځمکه راو فایده ترې نه اخیستل کیږي وایي دا واجبه ده چې دا په بل ځای باندې بدل شي د دې په مثل وبلا حاجة یجوز بخیر منه دو حالات لري کله کله حاجت وي از یاره کوټه لري بل غټ دی دلته خلک رسیدګي نشي کولی هلته شي کولی دا او د سونو ځای نه لري هلته بیل لري د حاجت په وخت کې د داسې مسجد او ځمکې بدلول په بل ځای باندې واجب دي او چې کله حاجت نه وي بیا هم بدلول وای جایز دي په دې شرط چې دغه کوم ځای تاسو اخلی پای کې مصلحت ډیر وي ډیره فایده په کې وي په نسبت د دې ځای باندې دې کوم فایده شته دی و البته هغه ځای چې ته په بدل کې اخلي د هغې فایده ډیره ده او بیا وایي انه یجوز ابدال الوقف ولو کان مسجدا بمثله او خیر منه وایي د موقوف زیات بدلول دا جایز دي ولو که جومات وي ولو که مسجد وي په مثل باندې او یا په هغه ځای باندې او مسجد ځای باندې چې د دې مسجد نه غوره وي وایي لکه څرنګه چې بدلول د هدیې جایز دي یو څاروی د تعین کړې دې دپاره چې دا به رسیږي بیت الله ته ودېږه ته چې دا لږ کمزوری دی بدلی په بل دا جایز ده او زهیا بدلول جایز ده یو څاروی د تعین کړو چې دا به لالیږي ودېږه تل چې بل ښه دی د ده نه دا څه نظر نه دی دا بدلولی شي هغه حتی دې پورې وایي چې یو شی دې نظر وکړه چې دا ما نظر وایي منظور هم بدلولی شي وذلک بان یعوز فیها بالبدل او تباع ویشترى بثمنها په دې شرط چې د دې بدل د دې نه غوره وي او یا خرڅ کړی شي او د دې په دې پیسو باندې د ده نه غوره ځای واخیستل شي یا غوره هدیه غوره عضهیه غوره منظور مګر درې مساجد چې دي بیت الله مسجد نبوي بیت الله الحرام مسجد النبوي الشریف مسجد اقصا بیت المقدس فما یجوز التغییر عرصتها د دې دا اصلي ځمکه بدلول د دې دا جایز نه دي وانما یجوز الزیاده فیها زیادت پکې جایز دی اصلي ځمکه د صحابه و زمانه کې څومره و مثلا سل په سلو کې اوس دا زرو ته رسیږي طولا و عرضا بیت الله الحرام مسجد اقصا دا جایز ده زیادت جایز دی خو بدلول جایز نه دي همدارنګه دغه آبادی بدلول پی جایز دي یو آبادی جوړه شوې ده هغه وړنګېږي بله جوړه شي په غیر د دې کعبې شریفې نه ځکه په دې باندې اجماع د مسلمانانو ده چې د دې آبادی به نه بدلېږي غیر چاپېر د مسجد آبادی بدلېدلی شي لکه په دې باندې سنت او اجماع د صحابه او د مسلمانانو دا دلالت کوي په غیر د دې کعبې د کوټې نه د کعبې کوټه او کوټه باندې د کعبه شریفه او د قبله باندې چې کوم طرف ته موږ منځونه کوو دا تور غلاف چې پې پروت دی دا به نه بدلېږي د امام مالک رحمت الله علیه په زمانه کې په دې باندې د مسلمانانو اجماع شوې ده او د دې اجازه یې چا ته نه ده ورکړې چې هر پاچا راځي او دا دې بدلوي را بدلوي شارح و دا وایي چې زموږ استاد عبدالرحمن آل سعدي وایي دا هم دا نظر و چې کله یوه ځمکه هغه موقوفه ده هغې منافع ودرېدل یا یې کم شروع او بل ځای د دې نه ډېر صالحه دی او ډېر پیدمن دی نو هغه دا قول نقل کړی و چې د امام احمد ابن حنبل په دې کې دوه قولې دي وایي مشهور په دې کې منع ده چې نه دې بدلی منع بیعه و استبداله نن دا ځای خرڅېږي نه دې بدلېږي خو دویم قول په کې الجواز دی د جواز قول یې هم کړی دی او دا د جواز قول پکې د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه راخیستی دی او بیا وایي چې په عربي ملکونو کې په اکثره ملکونو کې په همدې باندې محاکم فیصله کوي وایي فاذا ثبت عند القاضي ان بيعه واستبداله غفته او مصلحه اجازه واذن لناظره بذلك والا فلا څوک چې نه د دې وقف د موقوف ځای ناظر دی ساتونکی دی وایي دا د هغه د هغې په اجازه باندې د ناظر په اجازه باندې قاضي فیصله کولی شي د هغې په خرڅولو یا په بدلولو باندې د دې وجې نه مصلحت دا په دې کې دی چې خرڅ شي او بل ځای واخیستل شي یا دا ځای دې په بل ځای بدل شي په دې کې مصلحت دی لیکن صاحب د کتاب وایي چې په دې حالاتو کې ناظر چې د چا په لاس کې دا وقف ځمکه یا مسجد وي متولد مسجد دا صلاحیت ته دې نه دی دا نه شي کولی
چې دا دې دا ځمکه او یا دا مسجد په یو ځای بدل کړي او یا دې په چا دې خرڅ کړي بل ځای دې واخلي، دا نشي کولی. ولې؟ وایي ځکه زمانه چې ده دا د خواهشاتو او د خطاګانو زمانه ده. هسې نه چې دا په دې کار کې ځان لشي او د مسجد په بعضې شیانو او بعضې کارونو کې دا تصرف وکړي او خپل جیب ته راولي. نو په کار دا ده چې دا د حاکم او قاضي ته وړاندې شي، مسؤلینو د اوقافو ته دې وړاندې شي او هغوی دې په دې کې هیئت تعین کړي چې د دې په خرڅولو کې خیر دی که په بدلولو کې دی که په پرېښودلو کې دی. دا د مسلمانانو هیئت او د قضا هیئت ته تسلیم کړی شي. یا هغه څوک چې په مملکت کې د وقفي املاکو مسؤلیت لري هغوی ته دې وسپارل شي تر څو هغوی په کې د هیئت د لارې نه د مسلمانانو د یوې غټې د ډلې او د مشورې د لارې نه تصرف پکې وکړي. نو خلاصه په دې ټول بحث کې دغه شوله چې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه وقف خرڅول او بیرته رجوع کول پکې جایز ګڼه، خو دا د حدیث خلاف دا قول. لکه امام ابو یوسف چې وویل لکه حدیث تو عمر رضی الله عنه ته رسېدلی وی نو د خپل قول نه بیا رجوع کړی وی. او دا دلیل د دې خبرې دی چې کله کله احادیث په لوی لوی امامانو باندې پاتې شوي دي، رسېدلي ورته نه دي، خفي پاتې شوي دي، ځکه هغه زمانه کې احادیث لیکل شوي نه و، په حفظ کې و، نو چا ته به حدیث رسېدلی او چا ته نه و. نو بیا وروستو په دویم قرن کې تقریبا د دویم قرن په شروع کې احادیثو تدوین هغه شروع شو، لیکل شروع شو. نو ډېر لوی خلک دي خو بعضې احادیث پرې پاتې دي، ورته نه دي رسېدلي، شاګردانو ته غره رسېدلي دي. امام مالک او شافعي فقه قول چې په اس حال د احوالو کې نه به دا خرڅېږي او وقف لازم دی، رجوع په کې بېرته نه کېږي، د هغې بالکل خلاف و. او د امام احمد ابن حنبل قول په دې کې متوسط و. موږ هغه ځای ته ګورو چې کوم وقف شوی دی، یا مسجد دی یا ځمکه ده، خو منفعت او پیدا پکې بالکلیه اوس نشته دی، لارې ټولې بندې دي. نو د دې بدلول په بله ځمکه او یا یې خرڅول چې بل ځای پرې واخیستل شي دا جایز ده. او که چېرته منفعت پکې و نو بیا یې نه بدلول جایز دي او نه د دې ځمکې او نه خرڅول جایز دي. دا د امام احمد ابن حنبل قول. شیخ الاسلام ابن تیمیه پکې دا قول کړی و، د هغه نظر پکې دا و که دې بدلولو ته د مسلمانانو یا خرڅولو ته حاجت و نو بدلول او خرڅول واجب دي، او که چېرته حاجت ورته نه و بلکې بدلول او خرڅول احسن و نو بیا مباح دي، دا جایز دي. د وقف په ځمکه کې ولو کانه که مسجد هم وي. ډېر داسې مساجد موږ لرو په دې ښاریو کې چې ډېر پخوا جوړ شوي دي، په هغه زمانه کې هلته څه کورونه و، بیا په هغې نقشه راغلې ده، د مسجد ځای مک شانته پاتې دی، مسجد په زوړ حالات باندې پروت دی، نه پکې څوک مونځ کوي، دیوالونه لیدلي، چت یې راغورځېدلی، او په نوم د مسجد دی، نه پکې اذان کېږي، نه پکې پنځه وخته مونځ کېږي. نو په کار دا ده چې دا ځایونه خرڅ کړی شي او په مساجدو باندې لګول شي، او بل ځای کې د مسجد دپاره پرې ځمکه واخیستل شي، یا دا ځای بل چا ته ورکړی شي او د هغې په بدل کې د ځمکه واخیستل شي چې هلته مسجد جوړ شي، مسلمانان ته فایده واخلي. انشاءالله دا قول متوسط قول دی، راجح قول دی، د مسلمانانو د ضرورتونو او د مصلحتونو سره برابر او مناسب قول دی. زمونږ د وقف درس د مخکني حدیث په امتداد باندې همدومره و. وقف د دې نه وروسته به یو بل درس انشاءالله د حبې شروع کیږي، بیا چې ستاسو درانه حضور ته د نوي درس سره راځو. نو تاسو په لوی او بخونکي رب باندې سپارم. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. زرگئی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا، قسمت میں صافا مینہ کی منظور کی مولا، زرگئی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا، زرگئی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا، اللہ